Assalamu alaikum. Welcome to Metalinks. نن زموږ چې کوم ویډیو د کلاس چې دی هغه به د پروډکټ هانټینګ باره کې وي. پروډکټ هانټینګ یو مین رول چې دی هغه پلی کوي په ای کامرس کې خاص کر ځکه چې په دې باندې موږ بایینګ اینډ سیلینګ چې دی کوو هر به یو شیز زموږ ښه خرڅېږي چې په هغې کې یو څو فیکټرز وي. په هغې کې مثال په طور باندې یو څو فیکټرز به موږ وګورو نو هله به هغه زموږ ښه خرڅېږي. د پروډکټ هانټینګ دپاره کرټیریا دا ده چې په هغې کې خو اولنی واو فیکټر وي، دویم پرابلم سالوینګ وي، تھرډ هغه په لوکل مارکیټ کې نه وي اویلیبل. مثال په طور باندې یو شی په لوکل مارکیټ کې اویلیبل دی نو د چا څه کار دی چې هغه زما ته یو هفته ویټ کړي، څلور ورځې ویټ کړي، درې ورځې ویټ کړي زما کوریر ته. لیس ډایمنشن وي، انبریکیبل وي، په اسانه ماده نه ماتېږي، د هغې ویټ چې دی د 2 kg نه کم وي، لیس ویریشنز وي، ویریشنز پکې ډېر نه وي، په ویریشنز پکې سیوا وي نو هغه بیا ایشو کریټ کړي. او پرایس رینج د 1000 نه تر 5500 او 5000 نه پورې وي، د دې نه ډېر زیات سیوا نه وي. ځکه بیا زموږ پاور اف بایینګ چې دی هغه به څه کېږي، زموږ د خلکو هغه بیا کم وي. دې کې چې کوم اولنی دی او ډېر زیات مین دی او زه ډېر زیات پریفر کوم نو هغه فیسبوک ایډز لایبرري دی. دا زموږ دپاره یو فری ټول دی او په دې باندې ډېر ایزیلی چې دی موږ ښه نه ښه پروډکټس چې دی هغه موږ هنټ کولی شو. نو فیسبوک ایډ لایبرري څنګه کار کوي هغه زه تاسو ته ښیم او تاسو شیر کوم او ډېر زیات یو بهترین او یو بیسټ ټول دی زما په نظر باندې. ډېر په اسانه پکې تاسو پروډکټ چې دی هغه پیدا کولی شئ. دلته راغلی دلته به تاسو پاکستان چې دی هغه سلیکټ کړو چې کومې کنټري لپاره تاسو پروډکټ هنټ کوئ هغه تاسو سلیکټ کړو. دلته ایډ کیټګري ده، په ایډ کیټګري چې دی نو هغه به دلته آل ایډز راشي. دلته په دې ځای کې د کیورډ سرچ بای کیورډ چې دی نو کیورډ په دې کې به راشي دي. تاسو سره به زه یو لیست چې دی هغه شیر کوم د دې ویډیو ډسکرپشن کې نو هغې کې به دا ټول کیورډز پای کې د ټیک ټاک د ایډز چې کوم کیورډ وي هغه به هم تاسو ته راشي مخې ته او په هغې کې به چې دی دا نور ټول کیورډز چې دي هغه هم تاسو ته راشي چې کوم د فیسبوک دپاره دي. مثال په طور باندې تاسو په دې کې یو کیورډ چې دی هغه ورکړو شاپ ناو. شاپ نو کیورډ چې دی هغه تاسو ورکړو، تاسو سره ټول هغه ایډ سره چې په هغې کې دا کیورډ یوز شوي دي. بل تاسو په دې کې آرډر ناو چې دی هغه کیورډ هم ورکولی شئ، بیا پکې تاسو نور کیورډز هم ورکولی شئ او بل دلته په دې کې یو فلټرز به تاسو ولګوئ. مثال په طور باندې هغه ایډز چې هغه څه وي هغه اکټیو وي. بل هغه ایډز ویډیو والا وي سمپل او دلته به یو بل فلټر لګوئ چې دا ډیټ والا تاسو چینج کړئ. نو لاست 3 months شو یا دا فلټرز به ما اپلای کړم. ما جنوري نه والا مارچ پورې چې کوم دي هغه ټول ایډز به مالا مخې نه دلته راشي او چې کوم اکټیو دي. مثال کے طور پر دلته ما یو سمپل خیم لتا مثال کے طور پر دا یو ایډ چې د ما ولګو او ویډ څه ګورم لاندې پکې خوشانتي دا یو مثال په تور باندې ما ولګو. د دې فیسبوک پیج ما اوپن کو بیا د کشانتي دا هم د دې یو ایډ دی چلیږي. د کشانتي دا یو سلایسر دی کټر دی دا هم زه ګورم. دا نن سبا په دې رمضان کې وغیره کې دا ډېر زیات ټرینډینګ دی دا هم زه ګورم. تاسو به ټول دغه شانتي دا وګورئ دغه شانتي د دې فیسبوک پیجز ته به لاړ شئ، د دې چې د سټورز ته به لاړ شئ. مثال په توګه د دې سټور ته هم زه وزټ کوم، د دې فیسبوک پیج ته چې زه وزټ کوم. تاسو کله د فیسبوک پیج ته د دې کله وزټ وکړئ نو دلته به تاسو ته اباوټ ته راشئ. تاسو ته به پته ولګي چې دوی په کم کم دغه باندې ایډ لګولی دی. دلته اباوټ ته راغلی تاسو د اباوټ نه پس چې دی بیا تاسو پیج ټرانسپیرنسي ته به راشئ. پیج ټرانسپیرنسي ته راغلی تاسو به دلته سی آلو واخلئ. د سی آلو واخلئ تاسو ته به ټول د دې ایډز څخه راشي. ګو ټو ایډ لایبرري
نو تاسو ته به پته ولګي چې ته په کم دغه باندې پروډکټس باندې اډ هغه لګولې دي، د څومره مودې نه اډ لګولې دي. نو دا موږ ته ډېر زیات یو آیډیا هغه راکوي. ګورې ورته دا اډ چې دی دا اکټیو دی، خو دا سټارټ رننګ اون 21 مارچ نه لګول، لیکن نږدې لګول دا 21 مارچ نه، دا 21 مارچ نه. او تاسو وګورئ د اډس نو ټول یو شانته پروډکټ دی. د دې مطلب دا دی چې دا پروډکټ به د دې سکیږي دا به چلی خو دا ټیسټینګ فیز کې فلحال دا شانته دا هم چې دا کټر دی کوم سلایسر وغیرہ شانته دی کټر دی د څو وخت ډیر زیات ټرندینګ تیر شوی دی. نو د په دې باندې اډ لګولې دي. نو د دې نو موږ څه وکړو، د دې سٹور ته مثال په تور باندې موږ وزټ مو وکړو. دې نه به تاسو یو بل هم آیډیا والے چې دلته به تاسو ته پرایس پته ولګي، پرایس انالیسس تاسو کولی شئ چې 2399 کې دا چې د دې سکی دا دی خرڅي مثال په تور باندې سمپل د لپاره به تاسو ایکسل شیټ جوړ کې، ایکسل شیټ جوړ کې د دې ځنه مدا لینک کاپی کې او ایکسل شیټ کې به ځان سره چې دی تاسو کاپی کې تاسو ته یو پروډکټ را لشي دا هم یو پروډکټ دی. د دې نیم به تاسو راشي مثال په تور باندې د دې نیم سره ملټي راوند ویجیټیبل کټر اینڈ سلایسر کچن گیجټ دی. دا را لته تاسو دا الته کاپی کو ترې دا دغه هم چې دی کاپی کو لینک هم تاسو کاپی کو. اوس مثال په تور باندې د دې سنور پروډکټس کورم د دې سٹور یا ساته یو خبره یا ساته په دې شاپیفای سٹور کې چې کم پروډکټس وي اکثریت ټول نه اټرندینګ پروډکټ وي. نو د دې باندې هم دا نور پروډکټس باندې تاسو ریسرچ کولی شئ. دا شانت یو پروډکټس کې تاسو رااله او په هغه باندې چې تاسو ریسرچ کوئ په اډ لایبرری کې ګوګل اډ لایبرریز کې ګورئ، دا شانت ګوګل ټرندز کې چې ګورئ. یو خدا طریقه شو تاسو تراله مخه ته مثال ما بل هم چې د فیسبوک یو پیج چې دی هغه کولو کړی دی او دا شانت د دوه هم چې دی اباوت ته بلاړ شم هم په دې طریقه باندې پیج ټرانسپیرنسی CR or go to add library. Go to add library کې اندر چې د کوم اډز لګوري هغه به هم مونږ ته مخې راشي او ایون هغه ډیټ په هم راشي. مثال په تور باندې د چې دا اکټیو د 23 مارچ نه ټیسټینګ فیس کړي او بار کې موږ ته یو آیډیا کیږي چې د اډ لګول دي پس باندې په دې باندې لګول دا د پروډکټ دی سا اویل دی هیر اویل دی بیا د شانتي په دې باندې هم اډ لګول دي او د رمضان لپاره یو اډ لګول دي د 17 مارچ نه لګول دي او نن چې دی 24 مارچ د مثال په تور باندې اټ مینز چې د دې یو هفته وشو د دې ټیسټینګ فیز نه دا یو وته دي. د دې مطلب چې دا پروډکټ سکیږي دا رورو چې دیږي دا موږ سره یو آیډیا رااله چې یاره دا پروډکټ د سکیږي دا روان دی دا چې دیږي. نو موږ به سمپل سوکو د دې اورډر ناو باندې ما کلیک کو او تاسو مو وی هغه زینه به د دې دا لینک کاپی کې دا اوس لینک ته انکریکټ ماته خي د دې لینک چې موږ کاپی کو هغه موږ ځان سره په یو دغه کې ایکسل شیټ کې چې دی هغه کې خودو کاپی کو التا او دک د دې دا نوم د دې دا نیم چې دی هغه ما راوغشتو. مثال په تور باندې دا پسنوم باندې دی د دې نیم دا میجیک سموسا اینڈ ډمپینګ میکر دا نوم ما سره کاپی کو. اوس ګوره دا یو دوه پروډکټس مثال په تور باندې ما روک دا کاسن کټس والے دا به هم دا شانته وګورو اباوت ترالو پیج ټرانسپیرنسی ترالم پیج ټرانسپیرنسی ته شرالم نو اومدک شانته CR go to add library شو دیکھیں مما تو هم هغه ټول راشي چې په دې باندې کم اډز هغه چلی نو د ډایپرز وغیرہ اډ چې دی هغه چلی دا موږ یو آیډیا راکې دا شانت دی هم د دام د ډایپرز چې دی یو اډ دی. په دې طریقه باندې موږ دا ټول هر څه روباسو او دا اکټیو دی 20 مارچ مثال په تور باندې د دې سو شو د سلور وځي او شو ټیک شو دینه وسو کوم دا هم چې د زبا کاپی کوم دلته نه لري دا لینک او دا به هم ځان سره الته په ایکسل شیټ کې کېدم یو خدا ماته یو آیډیا وشو. دا شانته به سٹورز ته هم چې دی هغه په دې باندې وزټس کوم مثال په تور باندې دا یو سٹور دی چې ته ما وزټ کړ دی دا ټول کلیکشنز دی د دې دا بیبي پروډکټس یې مثال په تور باندې دا ما وکړم په دې کلیک کو اوس ته بیبي پروډکټس د نشته
یا د شانتي د آل پروډکټس ما د کلیک کړل آل پروډکټس په آل پروډکټس کې د سره دا ویجیټیبل کټر دی دا بل وسره کټر دی دا پورټیبل بلندر د وسره بي ان بي دی تاسو ته ما یو خبر وکړه چې په سټورز مون کم یو وزټ وکړو شاپیفای ته آی کې اکثریت سټورونو کې ټرندینګ پروډکټس وي دا یو ټرندینګ پروډکټس دی نن سبا کې دا بي ان بي ټرندینګ دی دا ټرندینګ دی دا ویجیټیبل کټرز وغیرہ چې دنو دا سری دا هم ټرندینګ دی ټول دغه شانتي نو دې کې دا هم ټرندینګ دی دا ویجیټیبل دا پورټیبل مینی شیور چې کوم دی دا هم ټرندینګ دی نو دا ټول بس ځان سره څه کوم دا بس ځان سره کاپی کوم د دې دا سپین دا نیمز برالم او دا بس ځان سره کاپی کوم او الته به په هغه کې ځان ته په ایکسل شیټ کې ځان سره एकदम رادر د دې نه پست زبل بیا څه کوم چې دا کله څه کاپی کوم نو هغه نه بعد به زه د دې د سٹور لینک هم چې د کاپی کوم زه به دا سٹورز هم ځان سره एकदम مثال دا ما صرف یو سٹور سره د مخې کولو په دې دومره سات کې د نور سٹورونو هم رالم او د هغه لینکس په هم زه کاپی کوم ځکه تاسو ته مو چې په سٹورز کې اکثریت چې کم وي نو هغه سوي هغه ټرندینګ پروډکټس وي اکثریت نو د پروډکټس ما مثال په تور باندې الته ایکسل شیټ کې کاپی کو او دغه شانتي د سٹورز نیمز هم چې د ما سکتل د سٹور لینکس هغه هم راوغشتل او په ایکسل شیټ کې مزه سره کاپی کړل ټیک شو د دې نه بعد دک باي نیم زر عالم او په دې اډ لایبرری کې به چې زه بیا سرچ کوم نو ماته دې ځکه یو آیډیا وشو چې دا سدي دا پروډکټس ماته زما وینینګ پروډکټس ټي دي شي نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله دا به باي نیم مون په دې ګوګل اډ لایبرری کې چې دی هغه شو کو نو تاسو به د دې نه په خپل انداز وشي چې دا څومره مثال په تور باندې دا د ما څومره اډز چې دیږي یا څومره دې څه پروسس دی د دې نه پس ما وخت هم دا ویډیوز کې ویلي دي او دې کې مم چې د زموږ د واتس اپ چې کوم لینک دی هغه به تاسو سره په دې ویډیو ډسکرپشن کې چې دی هغه شیر شي وي نو ګور ټیک ټاک شاپ باره کې شاپیفای باره کې د اخیره پروډکټس باره کې وي نور هر څه باره کې زموږ څومره کورسز دي هغه باره کې وي او یا زموږ چې کوم دا چینلز دي نو تاسو دې ته هم وزټ کولی شئ زموږ یوټیوب چې کوم چینل دي نو په هغه باندې وزټ کولی شئ نور چې څومره تاسو ته انفارمیشن پکار وي نور کورسز نو هغه تاسو په دې نمبر باندې هغه سره کانټیکټ کولی شئ فری کورسز په دې باندې موږ اپلوډ کړی تاسو د دې نه هم چې هغه ډېر استفاده وغیرہ حاصلولی شئ په نیکسټ ویډیو کې به هم دک نیم بای نیم د دې پروډکټس نیم رالو هغه به موږ د اډ لایبرری ته کاپی کو او دا هینه به موږ ته چې یو اندازه کې چې زموږ وینینګ پروډکټ کې دي شي او نشي کېږي ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به